دا وګورئ دې سین صدر چې کوم دا ستړی شو بلچه وویلو دا پیپونه دي دا کې دا یو مدا چوله د یوه پله پروت ده دا حنیف مامی ده راغلی ځان یې ستړی خو غریب لیوال صاحب دا په بیمارۍ سړی تاسو ته لګیا ده خدمت کوي تاسو السلام علیکم